مخ کی جون فیصلہ کی چې دی بس کوي دی او په کوم فیلډ کی نو زکا داغی او ډیر غټ اثر په انسان باندې او خوف په انسان باندې چې زما بورډ کې امتحان دی زه بس کوم زما مارکس کم نشي د خپل پیرنټس د خپل کوم خلکو نه توقعات یې زما دا لور یا زما دا زوی به دومره مارکس اخلي یو کمپټیشن په سکول کې داغی د وجې نه په انسان باندې یو خوف یې د امتحان خو دا خوف هر چا تیر کړی دی او کامیاب انسان هم هغه دی چې هغه دې خوف نه اونه ریږي بلکې په دې خوف سره ځان عادت کی مونږ هم دغه شان چې په مونږ باندې یو برډن و او لاول خو زه هغه داسې خبره کوم چې د هغې ټول نه سوا اهمیت دی او هغه دا ده چې سار دلته تاسو شپږ اووه بجې راشه اووه نیمې بجې اته بجې هر ټایم تاسو اسمبلی کېږي د هغې نه پس تاسو دا پیریډ شروع شي د لرننګ د هغې نه پس دو بجې تاسو کله چھٹی وشي نو زمونږ په دې علاقو کې چې ښار سټی نه ده زمونږ په دې علاقو کې داسې تصور کېږي چې دا ماشوم دی اسکول ته لاړو که هغه د نه هم لسم ماشوم دی که هغه د څلورم پنځم ماشوم دی دې اسکول ته لاړو بس دې زده کړه او چې راشي نو بس دا دغه د ده د زده کړې وخت او کور ته راشي نو واپس دې دغه ماحول کې شي کم ماحول کې چې نور خلک وي لاول خو دا خبره د ذهن نه وباسئ تاسو چې په سکول کې یې په ځای کې صحیح زده کړئ دا اوس ځان ته څه د دې نه ډېر اهم فیز دا دی چې کله تاسو کور ته لاړ شئ او تاسو هغه څه وایئ دوباره او که نه وایئ که تاسو نه وایئ نو په خدای یقین وکئ چې دا ټیم ستاسو بالکل ضایع دی او دې په ځای کې تاسو بار مزدوري کوئ هغه دلته الټخه ده دا دومره ځان چې تاسو ستړی کوئ سهار وختي راځئ خپل خوب خرابوئ او دې خوب باوجود که تاسو دې نه پس کور ته لاړ شئ او تاسو دغه څه ریوایز نه کوئ هغه سبق ونه وایئ کوم چې د خپلو استادانو ښوولی دی نو دې وخت دې سر را پاسېدو د دې هیڅ فایده ونه شوه دا بس صرف یو ټایم پاس و چې هغه تاسو دلته کې وکړو سکول ته په دې پاکستان کې په کلونو ماشومان ځي خو کامیاب پکې په زرګونو دي داسې څه وجه ده چې په زرګونو کامیاب دي حالانکه په لکونو او په کلونو سټوډنټان سکول ته ځي د هغې نه بعد څوک بیا مزدوریانې کوي زه دا نه یم چې مزدوري خراب شوی دی خپل محنت پیسه ډېر خصیص دی خو چې یو څیز د خپل ژوند او غټې سي د څه لپاره ورکړي ته به کامیاب نه شي د هغې نه څه فایده زه خو ستاسو استاذانو نه ښه نه پوهېږم خو زه به سره د خپل ژوند اکسپیرینس شیر کوم زمونږ چې کله اگزام و د نائن ټینت الحمدلله ما خو په خپل داسې چې زه دومره ماشوم وم ستاسو عمره ما الحمدلله ما له الله په خپل کلاس کې ډېر ښه مارکس پورا کول او زه خپل کلاس په ټاپ فایو ټاپ فور ټاپ تھری کسانو کې به زه راتلم خو چې کله نه هم لسم و نو سحر سکول به او چې سکول نه به رالم بیا به کتاب و د هغې نه پس به ماښام کتاب و ماسخوتن به کتاب و ځکه چې ما ته پته وه چې که دا دوه کاله ما د خپل ژوند ضایع کړه نو د هغې نه پس که زه هر څومره ځان ستړی کوم خو هغه فایده به یې نه میلاویږي کومه چې اوس پکار ده او تاسو په دې خبره تاسو دا خبر یو پیر صرف پکور کې ٹرائی کوي صرف پکور کې چې تاسو کله واته غنټې نه غنټې لس غنټې پکور کې فارغ تیر کوي دا غي دونه مزه نه وي سو چې تاسو پکور کې پنځه شپږ غنټې سبق وایو او پنځه منټه ریسټ کوئ دا پنځه منټه د ریسټ چې څومره خوند دی څومره مزه ده د لسو غنټو پر ریسټ کې نشته تاسو ته چې یو پیرا د کتاب عادت ولګېدو د کتاب عادت دا د دنیا ټول نه بهترین عادت دی تاسو له بیا خوند نه درکوئ تاسو د بازار کې دغه شانتي وګرځئ د دې عام خلکو په شانتي تاسو ته دا خبره مزه نه درکوي ستاسو کولیګ زموږ سره دی فیاض هغه ته تپوس وکوي دی زه پېژنم چې دی هم څومره سټډي کوي نو ځکه الحمدلله نن په میډیکل کالج کې ناست دی په خپله لږ غوټي ججمنټ وکوي چې کم کسان دي ستاسو د علاقې چې هغه په ښه پوزیشن وبایې دي او د هغوی په رویه کې څه فرق و د نورو خلکو په رویه کې څه فرق دی ما ته اوس هم یاد شي یو پیرا د شپې درې بجې وې او زما پلار د شپې پاسېدو واشروم ته تلو نه زه بهر په برنډه کې ګرځېدم زمونږ د نهم لسم امتحان نږدې و ما کار کو نو ما ته زه چې پلار ولیدم او جمع یې و دغه شانتې نو ما ته پلار وایي
ما ته پلار وی بچی داسه کې وته خو د اخنۍ نمر شي کم اس کم دنه خو کینا نو خبر مقصد می دادی چې انسان میډیکل کالج ته رسی انجینیرینګ کالج ته ځي یا که په هر شعبه کې د هر شعبه بهترین کالج ته ځي نو هغه دینه بغیر نه کیږي او دام خبر یقین ساتي چې یو پیر تاسو لاړی نو تاسو بیا ژوند مزونه کا خبر شوی نو تاسو چرته کې واپس نه ګوره د خپل ژوند ته بلا زر زر پاغه خبرو باندې خبرې کوم کوم چې ما په خپل ژوند کې ایکسپیرینس کړی دی کنه زه خپل ایکسپیرینس ته شیر کوم بل ډېره اهم خبره کوم چې مام کوله زه په دې کې شرم نه محسوسوم چې کله زه په دو تین چار پنځم سکس گریڈ کې وم هغه دا وتا سوچران تم پتی سر زموږ په دې سکولونو کې د رټې ماحول ډېر زیات ډېر خراب حد پورې تللی دی د رټې ماحول او د هغې ما ته دوه وجوهات ښکاري دوه اهم وجوهات یو وجہ پنہم لسم یو لسم دو لسم گریڈز والے اسٹوڈنٹانو کی یو وجہ چکم دا پدے معشومانو کی یو وجہ خدا دا چھ مونگ پاکستانی سوسائٹی دا کور کی مونگ پختو وایو کہ ٹی وی تو مونگ کینو جگہ پہ اردو کی اور جو اسکول تراشو نو ٹول کورے کو لمزوں پہ انگلش کی ظاہر خبر دا اسکول کی معشوم شپک گھنٹے تیرے باقی اٹھارہ گھنٹے معشوم پکور کی تیرے چھ پکور کی اگر نور زبانوں نہ ہوئے اسکول تراشو پنجہ شپک گھنٹے پہ انگلش کتابوں نہ غریب باغی سے پویشی نو دیو حد پورې خو ما هغه مجبوری وی چې په دویم دریم کلاس کې یو هغه رټه لګوي د هغه انګلیش په سبق ځان پیدا کوي ته استاد ریزلټ غواړي چې نه یي نو بیا ورته سزا میلاویږي نو ځکه د هغه مجبوری شي او هغه هغه رټه لګوي خو داسې بیماری خو نه ده چې د هغې نه نجات نشته په کار ده چې تاسو کوشش کوئ چې تاسو ځان پیدا کوئ او بل د رټې والے کم انسان چې رټې لګوي که نه دا پاغه باندې الله عذابی یو ورځ ٹرائی وکئ ځان پوه کئ په سبق پانی په خپلو الفاظو کې استاذ ته ووایئ که په انګلیش کې ورته نشی ویلی په پښتو کې ورته ووایئ لږ نمبرې به کمی درکړي خو هغه ٹریننګ به هم روان شي یو ورځ به داسې هم راشي چې په انګلیش کې به یې ته استاذ ووایئ په اردو کې او پښتو کې به تاسو پوه شئ او واپس په خپل استاذ له په انګلیش کې جواب ورکئ خو تاسو قدم نه اخلئ تاسو کوشش نه کوئ چې مخکې دې لاړ شئ په دې فیس کې نو هغه ورځ به چرته هم نه راځي تاسو به کامیاب شئ یو کم انسان چې رټې باندې سبق وایي لول خو دا خبره چې په دې رټې باندې تاسو ډېر ټایم کامیابېدی نه شئ نه هم لسم پورې هم نه شئ کامیابېدی او که هم لسم کې کامیاب شئ نو فرسٹ ایئر سیکنډ ایئر او مخکې میډیکل کالج یا انجینئرنګ کالج کې خو پې سوچ هم نه شئ کوئ چې موږ به کامیاب شو په هره پرچه کې به فیل یئ ځکه چې تاسو اوس څومره کتابونه دا ټول چې رایوځې کې دومره هلته کې صرف یو کتاب وي نو دا بچه په رټه باندې نه یادېږي په دې به ځان پوه کې چې په دې کتاب کې ویلی شوی څه دی او بیا به په خپلو الفاظو کې لیکي نو لول خو دا خبره ده او بل دا خبره چې په دې وخت کې تاسو رټې لګوئ تو تاسو باندې الله یو قسم لا تاسو ژوند ټول ګراني او یو جمله لس لس پیرې شل شل پیرې وایي دا زوغ کریم کما یاده کما ادې په دې به تاسو که ځان پوه کوئ نو په دوه درې منټه کې به ځان پوه کوئ باقي ټیم تاسو بل چاله ورکئ په فیملی سره کینئ تاسو یو ټاپک په دوه ګنټې لې تاسو بکله ځان پوه کوئ هغه ټاپک تاسو بشل منټ کې کوئ باقي ونی وګڼې تاسو ته انجوایمنټ شو کرکټ وکړئ پکې هر څه پکې وکړئ او زه تاسو دام نه یم تاسو مکمل کتاب راوالې او بس د خپل ژوند د کتاب نظر کوي زه مازیګر ګیم کوئ دغه یو هیلدی اکټیویټی ده خو کم از کم چې کوئ تاسو ګیم وکړئ تاسو فیملی له ټایم ورکړئ د هغې نه پس چې کله تاسو کتاب راوالئ نه ځان سره به عہد کوئ چې دا ټیم اوس صرف ته دې کتاب دی صرف په زوس دې کتاب ته کینم فوکس چې څه ته ویلی کېږي فوکس ځکه چې د انسان دماغ دا یو خصوصیت دی چې کله به د یو شي باندې فوکس نه نو که دې شل ګنټې مغه سسته کی نو خو هغه دلیس فایده نه ورکوي دوه درې کارونه پیړ نه کېږي او خاص کر هغه کارونه چې په هغې کې لرننګ انوالو دي تو اس چرته هم نشی کوئ چې دی انسان سره خبرې هم کوي ته دې په موبایل کې هم لګي ته دې ټي وي ته هم وګوره ته دې سبق هم وي نو کم از کم چې کم ټایم تاسو کرکټ هم وکړئ فوټبال هم وکړئ ټي وي هم وګورئ د هغې نه بعد چې کله تاسو کتاب راوالئ نو کوشش کوئ چې یو داسې ځای ته لاړ شئ چې تاسو ووایئ چې دلته به صرف زه او زما کتاب وي زموږ په منځ کې به نور هیڅوک نه راځي ښه د رټې هغه بله وجه دا ده کم چې په کمپیټیټرز کې یعنی فرسٹ سیکنڈ تھرڈ فورتھ ففتھ پوزیشن ہولڈرس کی اگر دئی
چاوی په یو ډیر ګنده کمپټیشن کې انوالو وي چې د خپل مرګي نه مخکې شم په دې نیکسټ ایگزام کې زه کامیاب شم. د هغې لپاره هغه کپسس پوهېږي او که نه خو رټه لګوي هر سیز رټه کوي او داسې په ما کې مو ځکه چې زه هم ستاسو په شان یو پاکستانی مینټیلیټي مایند سیټ والا انګلیش نه خبر انسان وم ما به هم دا چل کوو زما هم کمپیټیټرز لکه څنګه چې ستاسو دي ما به هم وی چې زه دوی نه مخکې را شم هغې لپاره ما هم رټې لګولې خو یو ټیم داسې رالو چې ما ته پته ولګېده چې دا شی مزید نه کنټینیو کیږي دا شی که مې کنټینیو کړو نو مخکې زما د تعلیمي کریئر ختم او شکر الحمد للہ هغه سیز ما پخپله کوشش وکړو پخپلې مې پرېښودو هغه رټې ما پرېښودی بیا د هر انسان لګوي پخپل ژوند په یوه سکې د هغې نه پس کوشش پکاري چې انسان یې ختم کړي چې کومې ختم کړي هم هغې ته کامیاب وي لګېږي او چې کومې ختم نه کړي هغه د لسم او دولسم نه پس د هغوی تعلیمي کریئر ختم مخکې دې سره تاسو نه شئ کامیابېدی خبله تاسو ته ما د کمپټیشن خبر وکړه نه هم لسم دولسم دولسم خو نن سبا ماشومانو کې مې دا کمپټیشن وي هر ماشوم چې زه فسټ پوزیشن والم زه دې فسټ پوزیشن والم او د هغې بل له مخکې کېږي ګوره کمپټیشن ښه شی دی د مارکس کریز ښه شی دی خدا کریز په لرننګ کې پکار دی پکار دا چې دې هر ماشوم دا شوق وي چې زه دې بل له مخکې شم خو په پوهه کې دا نه زه داسې رټو لګوم زه دې بل ماشوم نه مخکې شم دغه بالکل دغه کمپټیشن بالکل جایز دغه دا هیلدی کمپټیشن دی ته ویل کېږي هیلدی کمپټیشن چې هر یو ماشوم دا کوشش زه دې بل نه مخکې شم زه دې فسټ راشم دا بل دې سیکنډ شي خو هغه په پوهه کې په نمبرو کې نه او چې په پوهه کې دا کمپټیشن شروع کړو نو ته د نمبرو غوښتو ضرورت نشته نمبر به ستا په خپل راځي په پوهه کې دغه کمپټیشن شروع کړي چې زه دې بل نه ډېر ښه پوهه شم دا بل ماشوم کوشش کوي زه دې نه ښه پوهه شم چې په کومه ورځ باندې ستاسو په کلاس کې استاد لیکچر ورکو او شاته پسې تاسو لاس چوت کړو چې سر زه پوه نه شوم ماته یو پیره بیا دغه ستاسو د کامیابۍ ورځ ده زموږ استادان راشي هغه لیکچر ورکړي اخیر کې تپوس هم وکړي پوه شوی که نه سټوډنټانو ته ربوت په شان ناسي او سرجي پوه شو ټیسټ راشي هغه سټوډنټان یې څوک چا پاسنګ مارکس معمولي خوا شوي څوک فیل وي زیات تر دا نه یم ټول ښه به کیمي کریم سټوډنټس چې په کومه ورځ باندې تاسو ٹیچر لیکچر ورک ہو کاغذ ہر سبجیکٹ ہی اور تاسو پسی لاسٹ وقت کو چی سر زمائیو کوسچن دے زپو اے نشو ما دا شی دوبارہ ہو کا زیدہ دا وست نویم چی تاسو دغس تاسو دا کامیابی ورس ڈیسائیڈ شو کاغذ تاسو ہر سخ وخی ہر سخ فیلڈ وخی کہ تاسو مخ انجینئرنگ تزائے میڈیکل تزائے کاغذ تاسو بزنس سائٹ تزائے کا ہر سائٹ تزائے دغه ستاسو د کامیابۍ ورځ تاسو کوی په استاذ په شاته آواز وکړو چې سر زه پوه نه شو ماته اوپیره بیا او تاسو راغلي دلته کې دلی که نه ګوره په دې په دې کا په دې ورکشاپ کې چې کم ماشومانان سکول ته نه ځي او دا چا سره کار کوي د مصري سره نو ویل هغه تپوس نه کوي چې هغه کولی شم تاسو ویل نه هغه وینو استاذ دا کار څنګه وکړم خو د هغه استاذ د بلې شعبې استاذ د ستاسو د استاذان د بلې شعبې استاذان دي او بیا تاسو په خپله سوچ وکړئ زه دغه مثال ته وګورئ تکړه مصري د کوم شاګرد نه جوړیږي دغه شان تکړه افسر به په تاسو کې د چا نه جوړیږي چې هغه رټي ووي او که نه ځان پوهېږي لرننګ اٹیټیوډ دې ته ویل کېږي لرننګ اٹیټیوډ چې ستا دا کوشش نه وي چې زه دې دا بل کس چې کوم دی پسې طریقه وروسته کوم هغه لرننګ اٹیټیوډ به ته په سکول کې د خپل ټیچر سره هم کې هغه لرننګ اٹیټیوډ یعنی لرننګ اٹیټیوډ دې ته وایي چې زه دې زده کړه وکړم هغه به ته په کور کې ستا مشر ورور وي که هر څوک وي چې هغه مخکې ولاړ وي او ستا نه یې ښه سبق ولي د هغه ته هم کېناستی شي راشه بایي ماته دا شي وکړه ابو دې راشه ابو ما پوهه که په دې باندې دې سیوا خوشحالي به هغه ته هم میلاویږي او تاسو ته هم میلاویږي بل دا خبره یو اخري خبره چې زمونږ او دازو دلته کې